كينا الله بخير كينا. طب ايه سم مش ده كينا ده ولا ده کرد گل کاچ سیم دے گلزار شی ہس کی مکرا پخو کے بد خار شی اور نے دے ریشم اوپدی رستہ بہم دے اوپدی والا اس کا والا اس کا زین کنا ستارو کمرور زما خو یورور دی سلمان بیوسا غریب نور مون ما تنگا وا مون پا کلار پریدا خو کما پی غواڑی نو لارشا او د مور او غواڑا خو رشا خو ستا مور نو کنا زما منی نورمان معاف کر تا سر خپل خبرې نشته چې در اخبار کې لګي زه دا خبرې پرې دا تا را ته وای چې تا د سنگ ښکار خدا ته په زستانو کوم چې تا ته ز سنگ ښکار ما ته خو خپل ځان نم ګران ښکار
ګاډی ټول سکریچ کړو ښه ځي پاکو مې نه پرې دې مې پاکو سرویس کې مې سرویس کوم ځه بیا روکه دا سکے دا سکے یتیم پلار میں مر دے مور دے ڈاٹ نہ پارا زم مزدوری کو یو تے چی دا خپلی مور دے علاج دا پارا تا دی خدمتوں نکے دا خلقو سپلے پالش کے تا سن رو خوش قسمت ہے یار او یو زیما چه ده هر سه سرا ما ده مورا دو خدمتو نکلی شو خپل جنت می بخپلا بخپلا ده خپول هندی دلکو ده خپول هندی دلکو سلمانه بچی همه خوش آلی خور و رو خوردی او بیا او بیا دا خو دنیا دا زدا غواړم چې د ګلانې او د امجد واده وکړم مونږ څه ویلی شو کاکا جی زمونږ خو د مشورې هم څوک نشته هغه یو مور هم وه هغه هم رانه خدای واغسته او هغه رور هم په نشي حساب دی بس که سلمانه یار دا ته څه وی دا زما پلار ستا پلار نه دی زمونږ خو مشران هم نشته او تاسو زمونږ مشران یې چې څنګه هم خوښوئ آغا شانو کے او ته زما مورې او د مور زړونه خو د اولاد دپاره د سمندر په شان زما معاف کړه Thank you.
بچی زبالم چی دا وقت زر تر زر وشی کاکا جی چی سنگم خوخی من تریسی تیراز نیشتا خوبایو شرط